پتیر درس کی تاسو تا دی خبری ذکر وشو چی بخاری سیب چوک دے نو مختصر احوال دے بخاری سیب ذکر شو. دویم خبرا چی تاسو تا ما ذکر کری وا چی اغبا ننمی درس کی ذکر کی گی امام بخاری رحمہ اللہ حیثیت پہ نسبت سارا امام سیفتا اگر چہ دا خبر کہ دوانو امامانو شانت منگو کرو نو بیان تئی کم ضرورت نشترے ذکر دا امام صاحب او دا بخاری صاحب مثال دا سے دے لکنور استورے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ پا منزلہ دنور دے او بخاری صاحب پا نسبت سر امام صاحب تا پا منزلہ دستوری دے لیکن بنا بر ضرورت د مجبورۍ د وجې نه دا خبره مونږ بیانو. امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه امام الائمه دی، د امامانو امام دی. د مجتهدینو استاد دی، د محدثین و استاز دے. او د امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ مذهب مبارک دیر زید قدلتون لری چی یو پا دائلو دا مذہب دا امام صاحب کی دادا چی اوفق بالقرآن و سنت مذہب دا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ. تازو تبا و کتابونو کی زیب زیبانی داسی مسائل راش چی بعضی احادیثو دا نور امامانو دا تشریح مطابق پا اغبان عمل نکولے کی دی. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کما قاعدہ ذکر کری مختلف روایات او احادیث کہ یو حدیث دے مختلف الفاظ بارے نقل شوئے او کہ متعدد احادیث پر یو مسئلہ کی راگلی دے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کما قاعدہ ذکر کری آغاو تتا متوجہ کی اور طول احادیث بانے با عمل راش دیو جنا اہل حدیث پچو مانا گانو بانے ذکر کی گی کہ اہل حدیث پر معنا دا عامل بالحدیث اخلی مذہب حنفی کہ عمل پر حدیث بانے زیاد او که اهل حدیث په معنا د ماهر په حدیث اخلي چې د احادیث په معانی وبانی کپویږي نو امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه مبارک او د په مسلک کې دغه معامله زیاته په نسبت سره نورو ته او که اهل حدیث په معنا د استاد الحدیث او محدث سره اخلي مدام احناب نو امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه امام الائمه
امام د مجتهدین او محدثین دی امام د مجتهدین او محدثین دی د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ په مذهب مبارک کې داس امامان دی چې هغه په خپل د اجتهاد مطلق درجه ته رسیدلی. د بخاری صاحب په استادانو کې په اولنۍ صفحه باندې به تاسو ته راشي شیخ الشیخ د بخاری صاحب لیس ابن سعد رضی الله تعالی عنه و رحمت الله علیه دریم حدیث د بخاری دی قال حدثنا یحیی بن بکیر قال اخبرنا الليث ليس ابن سعد رحمه الله داد امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه شاگرد ده او د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه په مذهب باندې ده. ابن خلدون لیکلی دی و علی سیب ذکر کړی دی چې ليس ابن سعد حنفي ده او د ليس ابن سعد رحمه الله په حق امام الشافعي رحمه الله عليه فرمایي چې داد امام مالک سره په مرتبه کې اوچت ده. ليس ابن سعد حنفي عالم دي امام الشافعي رحمه الله عليه فرمائي چې دا امام مالک سره په مرتبه کې اوچت دي په اجتهاد کې اوچت دي. امام ابو يوسف رحمه الله د اجتهاد مطلق درجه ته رسیدلی خو چونکې د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه اغا معامله داسی وا چې مکمل بس خبرې ته رسېدلی و چې مبارک خبرې ته حق ته رسېدلی و نو امام ابو یوسف رحمة الله علیه د مجتهد په مذهب په اندازه باندې وچلېده او مجتهد مطلق کار یې ونه کړ ځکه مبارک د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه شان پېژانده. د امام طحاوی رحمه الله په حق کې علامه محمد زاهد کوثری صاحب الاشفاق کې لیکلي دي چې دا مجتهد مطلق دی د هغې باوجود د امام صاحب په مذهب باندې روان دی په اصولو کې په هغه اصولو روان دی په اصولو کې مخالفت نه کوي د امام صاحب. امام ربانی مجدد الفسانی امام اعظم د مسلمانانو رضی الله تعالی عنه و ارضاه دا مبارک د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه مذهب باندې او د مبارک په مناقب باندې مکتوبونه لیکلي او مبارک فرمایي چې په احادیثو کې باندې عمل د ټولو نه زیات احناف کړی دا امام ربانی مجدد الفسانی رضی الله عنه فرمایي. زمونږ پیر مبارک الله جل وعلا شانه بابا مبارک ته د اجتهاد مطلق مرتبه ورکړې وه خو مبارک داسې چلېده چې د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه د قول نه به ټکې تجاوز بل څه نه کړه او وروسته را روان دی امام مهدي رضی الله عنه نو د هغه په حق کې علماء کرام اولیاء کرام فرمایلي دي د خپل وراثت مطابق چې دا به د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه په مذهب باندې او حضرت عیسی علی نبینا و علی جميع الصلوات والتسلیمات مبارک دا چې کله اسمان نراکوش دا خو نبی دی علیه السلام خو لیکن کله چې راکوش شنو په حیثیت د امتی باندې بای د نبی علیه الصلوات والسلام مبارک د امتی په حیثیت باندې به وخت یې رای او د نبی علیه الصلوات والسلام مبارک په دین باندې به عمل کوي مبارک به د مجتهد مطلق په اندازه باندې وي خو په داسې طریقه به د مبارک اجتهاد وي چې ټکې په ټکې به د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه سره برابر وي. د دې وجې نه خلک به ګمان کوي چې ګویا ګڼي چې دا د امام صاحب مقلد دی نو تقلید خو پکې نه وي تقلید پکې نشته خو د هغه اجتهاد به د امام صاحب د اجتهاد سره موافق
نو هر کله چې داس یو مذهب نو دا هغه مذهب کې باندې اعتراض کول او په هغه مذهب باندې رد کول دسی حیثیت لري چې اسمان ته لاړې توکل او هغه کس ته دسی ویل پکار دي کوم چې د عبدالله بن مبارک رحمه الله شعار دي فلعنت ربنا اعداد رمل على من رد قول ابي حنيفه رضي الله تعالى عنه پس لعنت د رب زمونږ دي د شګو په شمار باندې په هغه چا باندې چې مذهب د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه رد کړ. دا تاسو ته ما یو څو امامان ذکر کړل. د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه یو شورا وه، دا مبارک چې کومه شورا جوړه کړې وه په دې کې چلویق دغه شان غټ غټ علما به پکې ناست وو، مجتهدین. شورا مسله ته زه ان شاء الله ذکر کوم. چلویق پکې خامخا او بدلېدل را بدلېدل به بیر 500 نه اوړي، بعض وخت به یو بل به نه و. په دې شورا کې د مبارک د بخاري صاحب یو څو استادان زه تاته ذکر کومه چې د بخاري صاحب استادان او د امام صاحب د شورا شاګردان او د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه مذهب باندې مجتهدین مطلقا د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه صفتونه کوي. سفیان ثوری صاحب هغه مبارک د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه صفت کوي، وایي موږ د امام صاحب مخې ته داسې وو لکه چنچڼې د باز مخې ته. كنا بين يدي ابي حنيفه كالعصافير بين يدي البازي. يعني سوري شكو تشهد مطلق دي فرمائي چه منگا دي امام اعظم ابو حنيفه رضي الله عنه مخي تدسيو لكا جنچنه دي باز مخي دس مبارك الله جل وعلا شانه تحسية وكلا. نو بخاري سيب ام دي امام اعظم ابو حنيفه رضي الله عنه شاگر دي ولیکن دا وروسته دی نو بل واسطه په یوه واسطه په دوه واسطو او په درې واسطو باندې. نور خو به تاسو ته په دې کتاب کې ځای په ځای باندې راځي ان شاء الله تعالی. بخاري صاحب د امام صاحب د مقلدینو د اقوالو نه استدلال کوي. درې سوه او شپږ شپېتمه صفحه تاسو راواړوئ. دې کې دا باب لګولی دی، اتلسم نمبر باب دی د کتاب الشهادات، باب بلوغ الصبيان وشهادتهم وقول الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذا بلغ الاطفال منكم الحلم فليستأذنوا الآية. وقال المغيرة دا مغیره ابن مقسم رحمه الله د ده په حق کې عینی صاحب لیکلي دي چې دا فقیه دی، سقر بامون دی، او دا د هغه خلکو نه چې د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه نه احادیث او علم اخذ کړی دی. وکان یبتی بقوله ویحتج به ده به د امام صاحب په قول باندې فتور کوله او د امام صاحب په قول باندې به استدلال کوله. یو څو پاڼې مخکې لاړ شئ، درې سوه پنځه اتیایمه صفحه تاسو راواړوئ. دې کې دویمه کرښه ده د وقف مسله ذکر کوي. وقال الانصاري درې سوه پنځه اتیایمه صفحه دویمه کرښه. وقال الانصاري دا انصاري څوک دی؟
محمد ابن عبد الله الانصاري داد امام زكر رحمه الله شاگرد حنفي عالم نو بخاری سب د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله عنه د شاگردانو د قولنا استدلال کيو د شاگردانو د قولنا استدلال کيو د بخاری سب په شاگرد استادانو کې د ټولو نلوي استاد د ده چې اکثر ثلاثيات هم د دنه نقل دي مکی ابن ابراہیم دے مکی ابن ابراہیم داد بخاری سے استاد دے اور بخاری کی بعض احادیث دی ثلاثیات ثلاثی دے تھا وہی سید بخاری سے او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پر مابین کی دری واسطی نو دغل ثلاثیات بخاری شو